هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. وزدين بعد الله سبحانه وتعالى بعث بعد الموت ودي ساب كتاب مسألة بياني إذا كتاب دا قديس التعلق سيتي أو دا مكي مشركين وبدا نمنا له. ويقول الإنسان أو أي إنسان أيذا ما مت أيكل جز مرشم لسوف أخرج حيا نخام خارو يستلكي جنب جندي خزو بيرا باسم. أولا يذكر الإنسان أيناديد دا إنسان أنا خلقناه من قبل تبشك بدا كرد منقد مخيد دينا ولم يكن شيئا ونود سشي يو إنسان بدا كولي جغيش شين دي يو إنسان پا دوين پر رجون دي كولي جمخ كي وو دا الله دا پارا خطور كارون يو شان دي الله دا پارا گران وسان نشت خو زمنګ د انسانانو د طبيعت مطابق کم یو ګران دی دا چې بالکل نه وو د دې بل خو څه شتي که نه نو دې قمقلانو ته وګوره وایي چې الله به څنګه راپاسي الله وایي دې ته م سوچو که ته خو د سره وې نه ما پیدا کړی نو دا کم دې شي ګران کار شو فوربک نو قسم دې ستا برباني لنحشرنهم خامخا راجم بكدوي والشياطين وشيطانا ثم لنحضرنهم بأبدوي حازركو حول جهنم جثيا غير تابير جهنمنا بزنقنا نبراتا ثم لنازعن من كل شيعة بیا بخام خار او باسو ده هر دلینا ایوم اشد علی الرحمن عیتیا کم یو ده دوی ندیر سخو برحمن باندی بنا فرمانی که اللہ بتا اول ده مشاران رو بس کم یو زور ورو را مخی تشه چی جهنم تا ده غرزیدو ابتدا پا دی خلکو بانوشی چی کم دیر سخو ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا بيا منك خبو ويباكسانو جاو الدير لائق جهنم دب داخلي دو وإن منكم إلا واردها أو نشتي ساس نسوكم مگر ورطلن كبي جهنم تا كان على ربك حتما مقضيا دے داکار پر اپسنا باندی ضروری فیصل اکڑے شوے ہر سڑے باب جہنم تیری دا اللہ فیصلہ سی خطرناک خبر ادا دے کدی جنت تا چھتا برا لاروے مونگو بجے برا لار با لارش خو جنت تا یو لار تری دا او غلار کم ہو دا پولی سیرات تا لار دا لاندی جہنم دے لپاس پولی سیرات تے بیا رسول سموی دا اعمال و مطابق بخلق تیری گی با پولی سیرات سوک با دا بجلی پا اندازہ بانی تیری اسمان کی دا بریخنا نکی دیسے با تیر شی سوک با دا سیلی پا شان او سوک با لکا پا اسی سوری او سوک لکا پا اوخ چی سوری او سوک لکا پیاده چی روانی او سوک لکا پا خپالو چی روانی او سوک روان بای خویی گی با روان بای خویی گی با تب دغه دا ولید دغه دا ولید آخر دا چی ورسی دغه دا چی بدیانی دیر زیاد چی عمالی لک دی بسان گزاره او کنه رسول سموی علیہ کلوب پاگی بانی با وسپنی لگی دلی وسپنی داگی دا خلی با سمی تیرے و کگی بایدی سی او دا وسپنی با دی پولی سیرات بانی دیر پاری چی دا گنانگار دی سر لگی نوکتو لیگی نوچی کم جہنمیان دی او خویی گی زام بچکی خویی گی زام بچکی بایدی دیس وخراشی چی بلکل باو خویی لان دی جہنم دی نلوی پتا سو کہ ہر انسان دی جہنم تا ورکلون کے دے پا دی بانی تیری دون کے دے موتا ہو پیم تیری ہو لگو دیر دا سوچ خبر انتہائی دا سوچ خبر چی دی جہنم پا دی پول بانی موتا ہو تیری ہو و دا پتا نیشی چی اولیگو با کنا خوابا اولو او پوری با سوک ولاری
رسول سم بولاړي د قوي اللهم سلم سلم يلا زمد امتي حفاظت کی يلا حفاظت کی انسان سخويري خدي اتسر سره خوشاله شي لچ بسيده ثم ننجي الذين اتقوا بیا بچکو هغه کسان چې تقوا یې کړې ده. الله وایي دوه بهزه تېروم دوه به د جهنم نه بچ کي. ونذر الظالمین فیها جثیا او پریبه دو منګ ظالمان په هغې کې به زنګنانو پراته. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات أو كل جل وستلكي بدوي باندي آياتنا زمن غخكارا شاباني من كم مشركات مديني مكي مشركات سخلي ده سورة مكي ده كنا قداري كوي مكي مشركات كنا سوچ بكو جل مديني مشركان دي كده طائف مشركان دي وكده بل الاخيري الله يكل شيء لوستلكي بدوي باندي زمان غيتونا. قال الذين كفروا للذين آمنوا ويكافران إيمان ولوتا أي الفريقين خير مقاما كم يود دوان ودلنا غرد بيت باردزي وأحسن نديا وكم يو خيست مجلس والدي سقم قلان ديدا مشرکان سبب وی ګوره مکی مشرکان وګ کتا سو په حق نبی زمون د کورونو ولید مر خېستې دي زمون دی بیٹه کونو ته ګوره زمون دی ژوند ته ګوره دی نعمتونو ته ګوره دی مال ته ګوره یو زی او بل راځي او دغه ته دنیا الله موږ لا شي را کړی دلیل به دې باندې موږ تاسو نه ګوره یو کړ الله جواب کوي وکم اهلکنا قبلهم من قرن او ډیر هلا کړی دی منګه مخکې د دوی نه قومنا هم احسن وثاثا ورئيا چې هغوی ښایسته سامان والو او شکل والو د دوی نه خو هغوی غوره نو بیا د هغو مېوه ولې ما تبا کول معیار دا نه دی چې چا بنګله ښکلې ده مشرکان سه عجیبه خلک دي مطلب چې چا بنګله ښکلې دی څه دی دی په حق دی څوک مالدار دی څه دی دی په حق دی قل من كان في الضلالة وارتوى يسوكي بقمرائك فليمدد له الرحمن مدا نمهلة بورك يا غت رحمن مهلة ورك وال يعني ما تقولي شيء من الله ورك ده ومهلة تقولي حتى إذا رأوا ما يوعدوا كلا تشوين دوي أغت دوي سر وعد شويدا إما العذاب وإما الساعة يا بعذاب ويا قيامة فسيعلمون نبوة بشدوي من هو شر مكانا شي سوق دينا كار زيوالا وأضعف جندا وكم زوري الأخكر ولا دي بطا بكلا ولقي يا عذاب راشي أو يا قيامة راشي وصدي ويكن جمع خيست زيوالا ومن قزور الله يبدأ وحكي وبطه ولقي ويزيد الله الذين اهتدوا هدى او زیاتی اللہ کسانو لرجی ہدایتی مندل دے نور ہدایت والباقیات الصالحات او باقی پاتی کی دنکی نیک عملنا خیر عید ربک ثوابا غردی پنست ربستا پبتلکی وخیر مردا او غردی پزید ورگرزی دوکی حسب اللہ سبحانه وتعالی په مشرک باندې رد کوي چې هغه دا وایي چې زه د دې باباګانو د بوتانو بندګي کوم ماله به فایده راکوي سفارش به راله وکړي عاص بن وائل یو غټ مشرک و هده په رد کې د ایتونه نازل شوي دي په ده باندې د خباب بن الارت رضی الله عنه قرض و خباب رضی الله عنه دله لور جوړ کړی لور هغه لور هغه قرض په ده باندې پاتې و په مخ راته غریب کمزور او خباب را دا قرض مطالبه به تی کول دو ته وی زب ال تعالی دا قرض در کوم چې تر دې محمد صلی الله علیه وسلم انکار وکي انکار وکي خپل قرض ویس هغه انکار خو چې ته مړ شو بیا رجوان دی شي کنه نبی هم دې انکار نکو او دې وی خندې خا خا وی دوباره ودی بدوین پر پاسې دې شتی سم
دویم په خوره پاسې دشتي قیامت ته بټور پاس وې سید قیامت کې بدله به پیسې درکم الته به زما چلی قیامت پوری سي چې لګو ټوګي وکړي مسخره او الله وی افرأيت الذي كفر بآياتنا ايت لدلیا سوق چې کفر کړي دې زمنګ بایتونو باندې وقال وی لأوتين مالا وولدا چې خامخا بره کړي شي ماته مال او بچي ان قیامت کې بدار سماته ملوشي اطلع الغيب يدي خبر شوه دي بغيب وباني چې بغيب کې دا خبره کتلې ده کې شل چې دې بچي خم پر دې ولا پیسي ورکی ام اتخذ عند الرحمن عهدا يا غشت ده بنيز در رحمن ودا الله وسه ګره لو اس کړه ځان لخاص چې تو خلق جدای خو ته جدای کله چرید سیندا سنكتب ما يقول خام خالق من خبري چي دي وي ونمد له من العذاب مدا او زياد بقول دلر العذاب نزيات وال جوز بقول السهل يدغ مشرك الله تم خامق شكرا خاندلي بالله بور الله يمنقو تعذاب زيادكو ونرثو ما يقول او واپس بواخلو ددنا غمال او بچی چی دی یا دی اللہ اکبر اللہ دا چی بلینا زی کی دا باتی مواپس لو ویعتینا فردا ورا بشی منتی کی وازی واتخذو من دون اللہ آلیتا لیکونو لهم عزا او نیولی دوی سیوا دا اللہ نور معبودان دا دی دا پارا چی شی تشدو يغوي لرا مددگاران ده مقصد ده ده مشرکان ده شرك كولو چه ده معبودان زمون سر سو كي مرسو كي خلاوي خبر اولتا ده دي سينه ده كالله چري دي سينه ده سيكفرون بعبادتهم زرده چه انكار بوكي ده بندگي ده دوينا فكم زي كي قيامت كي ويكونون عليهم ضدا او شبه ددوی دشمنان الم تر انا ارسلنا الشیاطین علی الكافرین ایتن پویگی چی بیشک منگور پریدو شیطانان بکافران بانی تعوزهم ازا چی خوٹکی اغوی لراد بخوٹک ولو سرا تا مشرکانو حال اللہ بیانی وې دې بری شرک باندې مضبوط ولاړ الله وي وجه درې چې موږ به څوک مسلط کړي موږ به شیطانان مسلط کړي نو بس دوی کفر او شرکی سم تیز کړي دي سم خټکی بږي فلا تعجل عليهم نتادي مکواد دوی په عذاب باندې انما نعد لهم عدا يقينا من شمار ورزي دوی لرب شمار ولو سرا الله يوخر روان ده ورزي باتي ده شي قسم ايتونه انسان سخوي ورزي من تم باتي شمار لكي يوس لكي هو ايت بسورة الرحمن كي سنفرغ لكم ايها الثقلان الله يزرز بتوسط فارغ شم صبرو كي ما تو مخامخ كي يجر وزين بعد الله ذي نيكانو تذكره كي الله اكبر سوما غد فرق ده فدوي كي وبدو كي يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا وكما ورجي راجم بكو متقيان رحمن تميل مانا اسا بشكل كبرا زي ميل مانو بشكل كبرا روان داغا اوچه دي انسانا انت جوني دا اللا دا احكام مطابق تير کرده يو الله والآخرت دا دوی دا مرزي مطابق ورك او دي بل طرف تاو گورا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا أو بشروا من مجرمان جهنم تنتقي وبغوالو ذاك تنتقي بجهنم تورواج لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا اختيار بن لريد سفارش كولو مگر اغسوب
چی اغسطی دے بنیز در احمال لوز سبارستا مسئلہ مجھ سر مخ کی تیرے شوئے چی دیر پارا سو شرطوں نے پکار دی خیلی چل اگر اللہ رازی دو شرطوں نے دی یو چل اجازت ورگی چی او سبارشو کتر دویم اچھا مبارک کی چکے زیتی رازی مجھو ایک ہر چلے پر سبارش نہیں کی وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَانُ وَلَدًا اَوَيْدُوِينِ وَلَدِ رَحْمَانِ دَزَانْ دَبَارَ بَچَي لَقَدْ جِئْتُمْ شَيْئًا اِدَّا یقیناً راتگو گتاسو دیسی خبری تجریران درندان بیر غٹا خبر موکر تَكَادُ السَّمَاوَاتُ يَتَفَطَّرْنَ مِنْ نجدید چی اسمانو نوچوی دا دی خبری دلاسا و تنشق الارد وشلی گزمکی و تخر الجبال حدا او رو پریوزی غرونا دڑی وڑی ولی اللوی دا خبر اگر تلا اندعو لرحمن ولدا و دی وجه چرا بلی دوی رحمن ذات لر اولاد وَمَا يَنْبَغِي لِلرَّحْمَنِ أَنْ يَتَّخِذَ وَلَدًا أَوْ نَدِي مُنَاسِبْ رَحْمَنِ لَرَا چِوُنِي سِدَ زَانْ دَبَارًا بَچِي ولي ندي مناسب إِن كُلُّ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ ندي طولا غسوك چِي بَاسْمَانُ نَوْزْمَكَ كِلِي إِلَّا آتِ الرَّحْمَنِ عَبْدًا مگر رازی برحمن تب بندگی سرا نجوس دیسی باچائی چی دا زمک و اسمانون کی چی سری طول داغ بندگی کی و داغ تابیدار دین دتا سزورت تی چی بچے و نیسی لقد احصاهم وعدهم عدا یقیناً اللہ را گر کردی دوی با علم کی او شمار لی دی بشمار ولو سرا وَكُلُّهُمْ آتِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَرْدًا او دا طول برازی اللہ تا پورز دا قیامت یوازی اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ یقیناً آکسان چیمانی را ولد وعملو نیکلی دینیک سَيَجْعَلُ لَهُمُ الرَّحْمَانُ وُدَّا زرده چی و بگر زیدوی لر رحمان مینا بزرون دخل کوکی دا چی سوک مؤمنی کنه او نیک عمل والی نو دیتو کرد چی مؤمنان ده سر سمر مینا کئی حدیث کی راجی رسول اللہ سلموی چی کل اللہ ده چا سر محبت کئی نو جبریل تووی جبریلا دا پلانه ویزو سر محبت کم تو سرم محبت کوا نو جبریل و سرم مینا شروع کی بے جبریل علیہ السلام پا عام ملائکو کی آوازو کی وی خبر شئی دا پلانی سرگور اللہ مینہ کی تاسو سرم مینہ کوئی تو ملائکو سرم مینہ شروع کی رسول سمو جو بیاو سرزمکی والا مینہ شروع کی نیچے کل تاسو یو مسلمان وینے یو مؤمن وینے یو مؤمنان وہ سر محبت دیر کئی دلیل لے بدی بانی چا اللہ دی سڑی سر محبت دیر کئی اللہ سبحانہ وتعالی دی ادی مخلوقات اوپر دیزلے کی زمان سر محبت پیدا کی فَإِنَّمَا يَسْرْنَاهُ بِلِسَانِكَ نو یقیننا سان کردے منگ دا قرآن ستا بجبا لِتُبَشِّرَ بِهِ الْمُتَّقِينَ لَدِيدَ بَارَجِ زَيْرِ وَرْكِتَبَ دِي سَرَتَقْوَى دَارُ دَا وَتُنذِرَ بِهِ قَوْمًا لُدَّا او یر وَرْكِبَ دِي سَرَقُمْ جَگْلَ مَارْتَا دیری جگڑی کئی دوی بوئے رہے آخر ہے کہ اللہ سعید ربیہ قریشو تدا خبر رکھے چی دویلہ جگڑی نہیں پکار بلکہ مخکیل قومون کی دی سوچو کی اغم ما تباہ کری وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْن او دیر تباہ کری دی منگا مخکیل دوینا قومونا هَلْ تُحِسُ مِنْهُمْ مِنْ أَحَد اَيَيْنِ تَدَغُوِنَا يَوْتًا او تسمع لهم ركزا یا ریتا سودا غوی کشاری چاہتا سوکم لیدر ہے اللہ اوی باید تیر شو قومونو کی دیسی میں ختم کری یا ہم چاہتا کشاری اور ادر ہے دیونا اگر سو پریر کشاری
دم چانه دې ورزله نه ګل الله نه يره پکار ده هذا القران يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى انزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا هذا القران يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى انزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا سورة طه سورة طه ده مكي سورة ده او بدی کی یو سل پینزه دیرش آیتون دی و اترو کوگانی پا مشرکانو بانی رد زگه چه اوی قرآن واردو اویس پروائی و نکرده بدی کی موضوع ده سوک چه قرآن واری وحی واری و باقی پروائی و نکنه اللہ دیسی تباکی لکه فرعونیانی چه تباکی او کم خلق چه اللہ ده وحی تابیداری که اللہ دیسی کامیابی لکه سنگه چه آغا جادوگران او هغه مؤمنان کوم چې د موسی علیه السلام سره هغوی کامیاب کړو تفصیلي واقعه پکې د چا ده موسی علیه السلام الله یې زموږ ملاقات د موسی علیه السلام سره په جنة الفردوس کې وکړي بسم الله الرحمن الرحیم طه الله علم دې د دې ټکو په معنی باندې خبرات مفسرین دلته ويدا طه ويدي نور حروف بشان ندي لك الف لام ميم كاف هاي عين صاد الف لام را اغو ويدا دي تكي ما ندى ما نا ويدا دي مطلب دي اي سريا يا رجل نو خطاب چاته شو رسول سمتك شو كب دي مطلب والي چلي دي مطلب دي طه اي سريا اي سريا يعني اي پیغمبر سوي ورطا الله ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى ندي نازل كلي من قبطة بان دي قرآن لدي دا پارا چي پا مشقت كي پريوزي دا ايتونا قولي دا غور سر ووري دا ايتونا وري دوسري وكس ايمان را وڑا وسوكو عمر بن خطاب رضي الله عنه دي ناشنا ايتوني بعض مفسرین دا روایت راوی عبداللہ بن عباس نا چکل قرآن نازل شو او رسول صلی اللہ علیہ وسلم پاگے بنا عمل کو صحابہ کرامو بکو منزون بے کول نشپی نو نظر ابن حارث و نور و کافرانو بدا خبر کولا یا روی دا مسلمانان دا قرآن وی دوی دا پارا مصیبت تے خوا زکر جی دوی خب سخت کیوا چوار الله سبحانه وتعالى نازل كوي ما انزلنا عليك القران لتشقد قران خما دير برني نازل كره جتاب مشقت كي واجه ولي نازل كره يلا الا تذكرة لمن يخشى مگر نسيت دبار داغ چاچي يريغي تنزيلا ممن خلق الارض والسماوات العلى نازلی دل دا دی داغ زاد دا طرف ندی چی پیدا کری دا زمکا و اسمانو نوچت الرحمنو علی العرش استوا رحمن زاد پا عرش باندی برابر دی یا رحمن زاد پا عرش دا پاس دی سنگ جل اللہ لشان سر خائی یا اللہ زاد پا عرش دا پاس دی او علم و قدرت او حاتے پا حرزی کلا له ما في السماوات وما في الأرض داغ باختيار كي دي أغسى جي باسمانون أغسى جي بزمك كي دي وما بينهما أغسى جي بميزد دوانو كي دي وما تحت الثرى أغسى جي لان دي دزمك ندي وإن تجهر بالقول أو كتخكار كيوينا فإنه يعلم السر وأخفى نيقين نغخو بودي ببطا وبدي ربطا وينا خكار خوب بيجني بيجني ولي زكي جي بطا السر بطا أخفى جي لغينم بطا الله يدام ما تبطا ناشنا علم لله سبحانه وتعالى زكي حديث كي رجي
رسول سموي چې تور میګه پنی مشپکې تک تور تیارې تور میګه تور غټه او دا غټه سي مې نه بالکل دا میګه پیروانی الله دا عرش نه دا میګه یې نه د خپل کشارې موري دل الله نشا علم کله چې رسول سم بس خوله رااله ان شاء الله سورۃ المجادله کې برایش خپل خاون تذکره وته کوله دي سي عائشه رضی الله عنها په بل کوټه کې و نغه یې خو دې دا سوي څنګه چې یو هو مسله د جره مسله و بل خزر اغلی چې خزر ګوره رسول سم ته سوي او دا زنانه د دې خبر ډیر اهتمام کوي چې کله دې د خاون سره خزر خبرې کوي نجدا به ته ګوره سوي نغه چې ما دې بل کوټه نغه یې خو یو منس کې یو دیوال او څه خبره به راتله سبا نه راتله خو پاک د غزاد چې په عرش باندې دی او د ټوله خبره ووریده الله ایتونه نزل کو قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها يقينا الله ووریده خبره د غزنانه چې تاسو سره د خاون مبارک ماریزي کولی دلدونه اشنا علم دی الله لا اله الا هو الله نشتي أقدار دا بندقي سوى دا غنى له الأسماء الحسنى دا غدا بارا نمنا خيست دي وهل أتاك حديث موسى أو آية راغل دي تاتا خبر دا موسى موسى عليه السلام قسال لرولي ناشنا إنسان من موسى عليه السلام زی په زی الله تذکرہ کړي زی په زی الله تذکرہ کړي دلیل بدیم دی چې الله بډیر مینو زی په زی داغه تذکرہ بدی کړي الله وګور د څنګه سره وځه خو الله به مینو کنه ځکه زی په زی یاد دی رسول سم له تسلی ورکه پیغمبره چې تزرو ونه وای ګوره وګورو موسی علی السلام ته سس سختی پیرا غلی نو ایته د قصه راغلی داغه اور ادری دا کنا اللہ بیا ہوئی اذ را نارا کلیچی ولی دور فقال لی اہلیم کثو نویوی خبال کروالو تیسار شی انی آنست نارا یقینا مالی دل دور لعلی آتیکم من آبی قبس شاید چیز براورم تاسوتا دا غور نشغلا او اجد على النار هدى يا بو ومم دور بخواكي لا رخودنك موسى عليه السلام سورة القصص كي براشي جي سنگت لو مدين تا قالت موسى عليه السلام سو كالا تير قلو لس كالا شعيب عليه السلام لور بي وادا شو لس كالا واج بيرا روان شو مصر تا دا اللہ بحر كار كي حكمتي لارت خطا شو دا جمي شبو دا جمي او تک تور تیار او لارتي خطا شو دي تو غره خدي تو غره خزه سرم دي چلا يواز به هم خبرو نسمره مشکل شي چې لري سره خزه او تک تور تیاري او د جيمي شپې او لار دي نه خطا شي نو بيو زي کو درنه اخكار شو نو بده خزه ته کينه چې زما د غرنا تربته ياخد غزي کې سوق ناشته دا اور له ګولنه لار خبره تو خی کنه او کده غنی نو د غرنا نه به یو شغله دلته لرو موږ به ګرم هم شو او بل رنا به شي نو یو فائدہ خو بوش یا برت لار به لو شي یا به ګرم شو په دې کې فائدہ خپل خزی ته سوي وي ته کینه نو څه فائدہ درو ته دا غي خدمت ته پاره زموږه او ستاسو خدمت ته پاره تل ته کینه زده وروړم دا طریقې زده کړئ د خیز سره چې محبت کوي تاسو سره محبت کوي او چې خزه څومره نازمین ساتي دومره به تاسو نازمین ساتي ا جی تاسو یې کوي هغه سره مخ شان کی ته د کنزلی کوي هغه د خرش پرش د ګریزی بیا عادت کړی دی په دې وهل ته کول سر دی عادت کړی د کنزلو سر زه اورم کنه په دې لارو کوشو کی زمونږ د پښتانه ټلیفون یې ملو کړی او دا کوپر بغری لا بربادي بوي اکثر مانه په دیب کې د باز دغه نه کوي چې کوم ځای مانه په یو کې دا چې تاره به ولاړ به
نو هغه کوپروي چې هغه په خله باندې راځي نو څه خېستې ټلیفون کړه د کنځلو ته خرو جماعت نه باچې ټلیفونو کې دغه ټیم کې واوره کم نه بیان چې وته کوي به د اخینه باید راشي یره شیخ سوسی چرلی خو لکه دا خزه ما سره محبت نه کوي لکه دیسې د مینې محبت هغه کور نشتی زمونږه صحیح ده ته داسې له اسمان نه راکوشوې ته به کنځلې کوې هغه به تا سره محبت کوي ته به ویټه کوې هغه به تا ته جی جان کوې تا به نظمین ساتي د یو لاس نه خو پلک نه خېږي کوې ته څه وکړو به سره څه وکړي ته مینه کوه به سره مینه وکړي ته سره محبت کوه محبت وکړي نه دا کنځلې دا بدې ردې په ټلیفونونو باندې وایي که نه وایي که زه غلط یم په دې خبره کې چېر تاسو اورېدلې وایي ورځې په ده ته ولیکي د ده دي سي د دي دي سي سړی دغه شي یو ورځ ما واړه چېرته وو کور نه راکوي شو منه دېستې نږدې په دغه شاته روډ باندې واړه مې راکوش کړو ما راځي د ګاډي ته اخلي وکش ټلیفون مې لو کړی دی د دیوال ته مخ ته یو شړ غونته کې کور دې کنډر غونته کې دی که ولاړ یره کمی کنځلی چې وکړې و زما د غوګونه تک سره شو چې اوس د خځ زر دی ګاډي ته وخی جوړه ځکه چې ده سړې سوې هغه کنځلی وکړې چې ما په جون کې ول بیر وروزي چرته خځه به تری و د پلار کور ته نو دی دور غوځ پوه شو ورته و چې راشه کنه د دې شي به وکړم نو اوس ما وی چې یار لږه غوګونه مې سره شو چې اوس د خځ زر دی ګاډي ته وګورم دا کنځلی ووري سړی له حیا او شرم وري وځ داس خلک ته دا سوره سپکار دي سي نه سپکار خي سره خو له ژوند تیر وي نرمي و سره کوي دا کنځري وبد ری دا سپکو خلکو کار دي دا بیا فائدہ تاسو ته ذکر کړه چې موسی عليه السلام خپل خزه نه ستړي کول هغه د سووي ته کینه زم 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 ور راولم باقي خو بګر مشي کم شي کم کنه ها اتي کوم تاسو له براوړو دا جمی سی غره احترام سره تاسو له ورو او زموږه غچري نه ابه تاسو معلومی چې څه خبرې وته کوي دلانه یې په کار ده فلما اتاها نور کر چراغ غیتا نودی یا موسی وازوکړې شو دته موسی خدای اوس ته پته نشته چې چرته روان دي دغه په دې نشي چې زما یو زیزي ته زم جالت والله خبرې کوي ما سره خو روان دي بس ته کندي په خي طرف کې یو ونه وا ان شاء الله دا پر روان درسونو کې راځي مخه ته الته یو ونه وا د دې ونې نه رڼا ښکاری ده نه دې ونې طرف نه आवाज راغې یا موسی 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 علیہ السلام وران شو چې دا څه کیسه ده سو ښکاری نه دلته و رڼا ده ونه ده دا څه قصه ده لږ غلی شو نو بیا خبرې شروع شوې انی انا ربک یقینا زستا رب یما فاخلع عن علیک نو بس بزار خپل انک بالوادی المقدس طوا یقینا ته په کنده پاکه کې چې نومې توا دی بېزار لرې کوي بېزار یې ویستو مخکې ورته څه ویل الله اکبر زم چې هسې سړی ځان سره سوچ کوي چې دغه ټیم کې به د دې موسی علیه السلام څه یعنی خوشحالي څه سوچ به د هغه څه به حیران وي الله ورته ووي دا زه یم زه ویله بېزار دې وباسه وانا اخترتك فاستمع لما يوحى او ما غورك ليت نغكي داغي تجتاتي وحكي انني انا الله لا اله الا انا يقينا زل يما نشتي اقدار دبندقي سوى زمانا دي جديد عمر بن الخطاب را ورسيت بس دا سخ انسان د سترګو نوخ کې روان شي دا خپل لوخي ته وي ملاو باندې شي ماته سره کم ځکی دي د دې په بوزم راځو دی آیت په بیا سما سره وکړه چې الله یقینا ز الله مو ز د عبادت اقدار ما
فاعبدني لبندگی کو زمان واقیم الصلاة لذکری او پابندی دمان زکو زمان دیا دولو دپارا دیکی دا فائده شوا چلی سعود را دی پیغمبر لوچت مقام ورکی موسیٰ علیہ السلام لورکی نو پا منزی را رای وی دیری منزی احتمام دیر کوا مطلب ہے چی اوچت خلق او دیندار خلق او گر صفت داری چی منزا حفاظت که إن الساعة آتية أكاد أخفيها يقينا قيامة راتلون كيدي أكاد أخفيها نجدي يمشي بركما لتجزى كل نفس بما تسعى لدي لبارا شي بدل وركليشي هر نفس تداغس شي أغيكي الله يجي قيامة خو يقيني خبر رجل عزيبه خود دې راتلو علم ما پټ ساتلې دی چې خلک محنت او کوشش ډېر کوي فلا يصدنك عنها نوادي نړیتا دا غینا من لا يؤمن بها غسوت ایمان لري باغې باني واتبع هواه او تابيد خواهشات اخبلو فتردا نتبه هلاك شي الله وتعالى چې دغه خلکو خبره ونه مني کوم چې قیامت نه مني سبحان الله دا خبر رواني اچانك ودا اللوي وما تلك بيمينك يا موسى او سيدي دا استاب خيل اسك موسى دا نزل السيدي وي ولا الله دا بدر وجه السيدي ها يودتنا عشنا كار خيور قالوا يا غاهي عصاي دا زمام سادا اتوكوا عليها تکیه لگوم بدی بانی و هشو بیا علی غنمی او پانی را سندم بدی بانی دخپلو بیزو گڑو دا پارا ولی فی آم آری بوخرا او زماد پارا بدی کی نور و ماجد ندی اللہ دی صرف تا پوس کرو وی سری آگاو تا فویدون بین کرو نو د موسی علیہ السلام د امسا فائدہ من امسا و ډډه وتم لګوله او بیزو کړو د پاره پانی به پیرا سندلې نور به کوم ډیره فائدې د سې کله کله یو شی د انسان سره چې هغه ډیر فائدې مونږ په ډیر ځینو کې په کار راځي هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا